تاسو ټولو ته په پرایم کیریئر کوچنګ اکیډمي افیشل یوټیوب چینل ته پراتګ باندې خوش آمدید هرکلی. اوکې مونږه د لیکچر یو لړۍ شروع کړې ده الریډي د 10th کلاس فزکس مونږ ورغستی دی او بالکل یونټ نمبر 14 ته رسولی دی. د دې نه مخکې مونږه د الکتریکل انرژي په باره کې خبرې کړې وې او مونږ دا ویلو چې انرژي اصل کې ډیپینډ په څه باندې کوي. مختلف قسمه ریلیشنز مونږ د انرژي راایستلي وو لکه E is equal to current times time voltage and as well as E is equal to square of the current times the resistance and time and دغه شان energy is equal to V square divided by R. په دې ریلیشنز باندې مونږ مخکینی لیکچر چې کومه دی هغه مونږ کړی دی. نن زمونږ جولز هیټینګ لا د جولز هیټینګ لا اصل کې د هیټینګ لا چې کومه دی ګورئ دا خبره ځان سره یاد ساتئ چې هیټ اصل کې څه شی دی دا انرژي ده. هیټ څه شی ده انرژي ده. نو یاد وساتئ چې هیټ به له پیدا کیږي چې کله ته د یو ریزسټنس نه څه تیر کې کرنټ تیر کې. دا چې کوم ریزسټنس دی دا کرنټ تا پاس کو کرنټ به د کله پاس کیږي چې کله ته دې ته پوټنشل ډیفرنس سورس ولګي نو اله به د دې نه څه پاس کیږي کرنٹ په دې پاس کیږي. اوکې او چې کرنٹ پاس کیږي ریزسټنس نو ډیفینیټلی څه کوم الکتریکل انرژي چې دا به هیټ ته څه کیږي دا به کنورټ کیږي. اوکې نو جولز هیټینګ لا موږ ته دغه خبره کوي چې کومه الکتریکل انرژي چې لاس کیږي په یو ډیوایس کې د لاس کیږي خو دې ډیوایس ته به تاسو شي کنیکټ کړئ یو پوټنشل ډیفرنس سورس به ته دې ته کنیکټ کړئ. اوکې نو دلته دا الله موږ ته دا وایي چې کومه الکتریکل انرژي پیدا کیږي څه پیدا کیږي الکتریکل انرژي کنورټ کیږي الکتریکل انرژي کنورټ کیږي څه ته کنورټ کیږي دا هیټ ته کنورټ کیږي. نو دلته یاد وساتئ چې دا هیټ چې کم پیدا کیږي نو دا دلته دیو ریپرزینټ کړی دی په ایچ باندې دا و چې هیټ به ډایرکټ پروپورشنل څه ته سکویر اف د کرنٹ یعنې کرنٹ چې څومره زیاتي دومره به چې کومه د هیټ جنریټ کیږي هم زیات او دا هیټ چې کومه ډایرکټلی پروپورشنل څه ته ریزسټنس ته او دا هیټ به ډایرکټ پروپورشنل څه ته ټایم ته. یعنې که چېرې د یو ریزسټنس نه کرنٹ زیات تیریږي نو هیټ به زیات پیدا کیږي. که چېرې یو ریزسټنس مزاحمت زیات دی نو هیټ به زیات پیدا کیږي. که چېرته د یو ریزسټنس نه زیات ټایم دپاره دا کرنٹ پاس کیږي نو ډیفینیټلی هیټ به زیات پیدا کیږي. اوکې نو دلته که موږ داسې دا درې وړه ریلیشنز کمباین کړو نو دلته وګورئ دا موږ سره راغی ایچ ډایرکټلی پروپورشنل آی سکویر آر ټي او دلته چې پروپورشنلټي ساین ختمو څه به لګو دلته به ډیفینیټلی کانسټنټ به لګو آی سکویر آر ټي په خپل ځای باندې ایچ از ایکول دلته چې موږ سره کانسټنټ دی 1 اوور جے دی آی سکویر آر ټي. اوکې او دلته چې کومه دا جې د دې نوم د جول میکانیکل اکویوالنٹ کانسټنټ. اوکې او دلته دا موږ سره څه برابر شو دا موږ سره برابر شو د ایچ از ایکول ټو آی سکویر آر ټي ډیوایډډ بای جے. اوکې دا موږ سره څه دا موږ سره جولز هیټینګ لا ده. د دې مطلب دا دی چې یار ما سره دلته چې کومه یو ریزسټنس دی او دلته چې کومه ما دې ته پوټنشل ډیفرنس سورس کنیکټ کړی دی ټیک شو پلس ماینس. نو که چېرته دې نه کرنٹ زیات ټایم لپاره د ریزسټنس نه پاس کیږي نو هیټ به څه پیدا کیږي هیټ به زیات پیدا کیږي. اوکې که چېرته د ریزسټنس مقدار زیات دی نو ډیفینیټ بیا به هم هیټ څه کیږي دا به زیات پیدا کیږي. که چېرته د زیات ټایم لپاره چې دا کرنٹ پاس کیږي نو بیا به هم هیټ څه کیږي زیات پیدا کیږي. نو سمپل دا هغه انرژي والا ریلیشن دی کومه چې موږ مخکې د دې نه پروف کړی دی په مخکیني لیکچر کې. خو هغه انرژي اوس موږ په کومه صورت کې ویله هغه انرژي چې کومه ده موږ د هیټ په صورت کې ویله د حرارت په صورت کې چې کومه موږ ده ویله. ټیک ده نو د دې مطلب دا شو چې اصل کې الکتریکل انرژي هیټ ته کنورژن دا څه شی دی دا اصل کې جولز هیټینګ لا ده. اوس دا انرژي موږ مختلف قسمه د خپلو ښو مقاصدو دپاره استعمالولی شو. لکه لیټ سپوز که زه ویم چې یو لایټ بلب ما لګولی څه مې لګولی دی یو لایټ بلب یعنې د رڼا دپاره ما یو بلب لګولی دی. نو رڼا دپاره که چېرې دا بلب ما لایټ هم راکوي خو د لایټ سره سره د څه پیدا کوي هیټ پیدا کوي. لکه زه سیمپل دا ویلی شم چې په دې کائنات کې مونږ چې انسانانو کومه څیز جوړ کړی دی دا 100% افیشینټ نشته
په دې کائنات کې هیڅ څیز داسې 100% افیشنټ نشته. که لایټ ما لګولې ده د رڼا د مقصد لپاره نو ما سره دا هیټ هم پیدا کړي، دا انرژي چې کومه د ادر فارمز ته څه کېږي دا کنورټ کېږي. خبر باندې پوه شوئ که نه؟ نو دا څه شی دی؟ دا اصل کې جولز هیټینګ لا ده. اوکې، اوس د دې نه پس چې کومه ده موږ راځو الکتریکل پاور ته. ګوره یارانو، الکتریکل پاور اصل کې څه شی دی؟ ګوره که چېرې پاور موږ میکانیکلی دا موږ ډیفاین کړو نو مطلب موږ په پاور څنګه ډیفاین کړو؟ په 9th کلاس کې تاسو ته ویلي دي چې ورک ډن به یو باډي کو په پر یونټ څه کې په ټایم کې، ساري پر یونټ ټایم کې. نو دلته پاور سیم خو ورک ډن به کېږي. څه شی به ورک ډن کوي؟ دا چې کوم د الکتریک سرکټ به ورک ډن کوي. څه شی به کوي؟ الکتریک، صرف دا شی به کې اډ کوي، الکتریک سرکټ به ورک ډن کوي په پر یونټ ټایم کې. اوکې، دته څه شی وي؟ دته وایي الکتریک پاور. څه ورته وایي؟ الکتریک پاور. یعنې تاسو ورته ویلی شئ ای پاور. څه ورته وایي؟ ای پاور. ای پاور اصل کې څه شی دی؟ چې الکتریک سرکټ ورک ډن کوي په پر یونټ ټایم کې. نو زه دا داسې ډیفاین کولی شم چې the time rate at which the work is done in electric circuit called electric power. What? Electric power. اوکې، نو داسې ویلی شم چې پاور اصل کې ما سره برابر دی ورک ډن، چې دا به الکتریک سرکټ کې پر یونټ ټایم کې به دا کوي. دا څه شی دی؟ دا موږ سره ورک ډن دی. اوکې، ناو کم ټوورډز مونږ چې کومه دی د دې نه زه وایم چې ما سره لیټ سپوز سټار ایکویشن دی، خو مونږ چې کومه دی خبر یو اباوټ پوټینشل ډیفرنس چې کوم مونږ ویلی دی چې الکتریک پوټینشل څه ته وایي چې دا مو ورک ډن دی پر یونټ چارج باندې چې کوم په دې سرکټ کې څه کوي؟ دا موشن کوي. نو که د دې ایکویشن زه د ډبلیو ویلې راوباسم، ډبلیو از ایکول ټو دا ما سره د وي کیو برابر شو که نه؟ دا ما سره لیټ سپوز ایکویشن 1 راغله. نو زه لیکلی شم چې پوټ ایکویشن 1 ان سٹار، یعنی دا ایکویشن 1 به وایسي او په دې سٹار کې به څه کې؟ په دغه سٹار کې به دا پوټ کې. اوکې، نو زه به څنګه وکړم چې پی از ایکول ټو ډبلیو به زه پوټ کړم وي کیو ډیوایډډ بای او ټي په خپل ځای باندې. اوکې، نو زه داسې لیکلی شم دا چې کومه ریلیشن ما سره راغی چې پاور اصل کې او وی په خپل ځای او کیو بای ټي. اوس موږ دلته پوهېږو چې کیو بای ټي یعنې چارج فلو پر یونټ ټایم دی، د څه ته کرنټ وایي که نه؟ په آی باندې ریپرزینټ کېږي. زه لیکلی شم چې پي از ایکول ټو وي په خپل ځای او دې په ځای آی پوټ کا. ټیک شو که نه؟ دا ما سره پاور چې کومه دی بل ډیفینیشن راغی پي از ایکول ټو وي آی آر. زه دا داسې لیکلی شم آر پي از ایکول ټو آی وي. یعنې زه داسې دا لیکلی شم چې پاور اصل کې کرنٹ ټایمز پوټینشل ډیفرنس دی. کرنٹ ټایمز پوټینشل ډیفرنس دی ته څه شی دي ته وایي؟ الکتریک پاور. څه ورته وایي؟ الکتریک پاور ورته وایي. یعنې دې مطلب دا دی چې که چېرته زه په دې سرکټ کې د پاور خبره کوم که نه، دلته ما دا ریزسټنس ولګاو، دا مې پوټینشل ډیفرنس پرووایډ کړو. نو چې پوټینشل ډیفرنس څومره زیات وي دومره زیات به دومره زیات به کرنټ وي. نو چې پوټینشل ډیفرنس زیات وي کرنټ زیات وي نو پاور څه شي؟ پاور زیات شو. خو که پوټینشل ډیفرنس کم دی نو کرنټ هم څه شی دی؟ دا کم دی. نو پاور هم څه شی شو؟ دا کم شو. نو سمپل الکتریکل پاور چې کومه دی دا په دې طریقه باندې هم څه کېږي؟ دا ایزیلی ډیفاین کېږي. اوکې، همدارنګه تاسو پکې دننه اوس خپلې مشروطیانې شروع کړئ چې لیټ سپوز پي از ایکول ټو ما سره آی وي برابر شو که نه؟ نو او هم لا ماته څه وایي؟ او همز لا چې کومه مونږ ویله مونږ ته دا وایي چې وي از ایکول ټو مونږ سره څه برابر دی؟ د آی آر برابر دی. نو پي په خپل ځای پوټ کا، آی په خپل ځای او وي په ځای پوټ کا آی آر. اوکې، نو پي از ایکول ټو ما سره څه برابر شو؟ د آی سکویر آر برابر شو. نو په پاور چې کومه دی سکویر اف د کرنٹ ټایمز ریزسټنس هم څه شی دی؟ دا پاور، یعنې پاور پر ریزسټنس باندې هم څه کوي؟ دا ډیپینډ کوي. همدغه شان چې کومه دی که چېرته د دې او حمله نه څه د آی ویلیو راوباسم آی از ایکول ټو وي بای آر شو. اوکې، اوس چې کومه دی د آی دا ویلیو دلته پوټ کا ځئ پي از ایکول ټو آی په ځای وي بای آر د بره څه شی دی؟ هول سکویر دی آر په خپل ځای باندې. نو پي از ایکول ټو وي سکویر بای آر سکویر، آر په خپل ځای باندې. اوکې، نو دلته څنګه لیکلی شم چې پي از ایکول ټو وي سکویر او دا یو آر د دې آر سره څه شی کینسل شو؟ نو وي سکویر بای
آر. نو دلته چې کومه دی پاور اصل کې په پوټنشل ډیفرنس او په ريزسټنس باندې هم ډیپند کوي. نو دا د پاور مختلف قسمه فارمولې دي چې کومه دا تاسو څه کولی شئ دا تاسو په ام سی کیوز کې دا تاسو لراتلی شي دغه شان انټرویوز کې تاسو نه څه کولی شي تپوسونه کولی شي. اوکې اوس دلته چې کومه دی راځو د پاور یونټ ته یونټ اف پاور. اوکې نو پاور خو موږ ډیفاین کړو چې پی از ایکول ټو آی وي. اوکې اوس دلته د کرنٹ یونټ چې کومه تاسو ویلې ده چې دا څه شی ده امپیر د څه شی ده امپیر چې کوم په ا باندې ریپرزینټ کیږي ټیک شو. او د وی یونټ چې کومه دا وولټیج د څه شی ده وولټ وولټ. اوکې دا وولټ کا وولټ. اوکې په وی باندې څه کیږي دا ریپرزینټ کیږي. او پاور ما سره څه برابر شه پاور ما سره برابر شه د واټ. خو دا واټ دی څه شی ګوره چې کله زه داسې چلو کوم که نه یا کله تاسو داسې چلو کوئ که نه چې پاور به کله 1 واټ وي چې کله په یو الکتریکل سرکټ کې چې کومه کرنٹ دی دا پوټنشل ډیفرنس دی دا تاسو څومره ورکړی دی 1 وولټ دی ورکړی دی او د 1 وولټ د وجې نه 1 امپیر کرنٹ پیدا کېږي. لکه لیټ سپوز چې دا ما سره هم دغه سرکټ دی ټیک شو دی ته ما دا پوټنشل ډیفرنس څه کړی دی دا مې کنیکټ کړی دی پلس ماینس پوټنشل ډیفرنس څومره دی 1 وولټ دی ټیک شو. دې پوټنشل ډیفرنس د وجې نه دلته کرنٹ پیدا شو څومره 1 امپیر. نو دلته چې کومه پاور پیدا کېږي پاور کنزیوم کېږي یا پاور چې کومه دی دا ضایع کېږي ټیک شو که نه. نو دلته چې کومه دی دا څومره دی دا 1 واټ دی څه شی دی 1 واټ. نو سمپل چې کله ته یو سرکټ د څومره پوټنشل ډیفرنس پرووایډ کړي 1 وولټ څومره کرنٹ پیدا کېږي د وجې نه 1 امپیر او څومره پاور به کنزیوم کېږي دا به 1 واټ ټیک شو. نو زه داسې لیکلی شم چې 1 واټ اصل کې موږ سره د څه برابر دی 1 واټ موږ سره برابر دی د 1 امپیر ټایمز 1 وولټ. اوکې دا د واټ څه شی شو دا د واټ ډیفینیشن شو. اچھا اوس دلته په دې کې سوچ وکړئ دا یو چې کوم د موږ سره بلب دی ټیک شو دا بل موږ سره ټیوب لایټ دی. اوکې زه چې موږ سره لیټ سپوز موږ سره چې دا بلب دی که نه لیټ سپوز موږ سره 12 واټ دی. اوکې او دلته د ټیوب لایټ چې کوم دی موږ سره 40 واټ دی. اوکې نو تاسو په خیر کوم یو د کوم یو پاور زیات دی نو ډیفینیټلی 40 واټ چې کومه ټیوب لایټ دی د دې پاور زیات دی. نو دا موږ ته داسې ښیي چې لکه مطلب دا الکتریکل پاور چې کومه دی پاور که نه د الکتریکل انرژي چې کومه دا هیټ ته او رڼا ته په څومره فاسټ ریټ سره چې کومه دا څه کوي دا کنورټ کوي. اوکې نو که دلته زه دا کومه بلب چې کومه دلته مونږ لګولی دی که دلته زه ویم چې دا صرف او صرف چې کومه دی 2% رڼا چې کومه ده دا لایټ ته کنورټ کوي او باقي چې کومه ټوټل هیټ ته کنورټ کوي. لکه زه وایم چې دلته دا بلب کې کمال دا دی چې دا 2% رڼا چې کومه دی انرژي دا موږ ته لایټ راکوي او نور ریمیننګ چې کومه ده ریمیننګ دا هیټ ته کنورټ کوي. نو دا زموږ په مفادو کې نه ده خبره باندې پوه شئ. زموږ بلب خو موږ ځکه لګولی دی چې موږ له لایټ راکوي خو دا صرف او صرف 2% لایټ کنورټ کوي او باقي ټوټل چې کومه دی دا هیټ ته کنورټ کوي ټیک شو. خو که چېرته ته د ټیوب لایټ خبره وکړي که نه نو دلته چې کومه ټیوب لایټ دی نو دلته زه دا ویلی شم چې په دې ځای کې موږ سره دا څه کوي د 9.5% انرژي تقریبا 10% انرژي چې کومه موږ ته لایټ ته کنورټ کوي او باقي چې کومه دا څه ته کنورټ کوي 10% انرژي دا لایټ راکوي او دا 90% چې کومه دا سره کوي دا هیټ راکوي. اوکې نو مطلب زه ویلی شم چې دا زیات افیشنټ شو with respect to this bulb. اوکې نو اصل کې دلته چې کومه د الکتریکل انرژي د الکتریکل انرژي دا څه ته کنورټ کېږي دا هیټ ته کنورټ کېږي څه ته کنورټ کېږي هیټ ته کنورټ کېږي او په کوم ریټ سره چې دا کنورټ کېږي دې ته څه وایي ته وایي الکتریکل پاور څه شی ورته وایي الکتریکل پاور. بله خبر راغله دا الکتریکل هیټر دی څه شی دی دا هیټر دی. نو اوس دلته چې کومه دی الکتریکل هیټر دا دی څه شی ګورئ دلته که چېرته موږ د دې الکتریکل هیټر بیل ورکوو که نه بیل نو یاد وساتئ چې دا موږ د دې د پاور نه ورکوو دا اصل کې موږ د دې د انرژي د کنزمپشن ورکوو چې دې څومره انرژي چې کومه دا څه شی دی دا استعمال کړې ده خبره باندې پوه شوئ که نه. او دا به بیا موږ ووایو چې انرژي اصل کې موږ په کیلو واټ آور کې چې کومه دی دا څه کوو دا کیلکولیټ کوو خبره باندې پوه شوئ. نو انرژي اصل کې دی څه شی انرژي اصل کې که تاسو د پاور خبره کوئ چې پاور برابر دی W/H
टी نو دا ورک اصل کې چې دا ورک اصل کې انرژي دا ورک اصل کې چې دا انرژي دا نو پاور په خپل ورک وځ تاسو انرژي پټ کولای شئ او ټي په خپل انرژي از ایکوال ټو پی ټي نو پاور ټایمز ټایم چې کومه اصل کې انرژي او په دې صورت کې چې کومه موږ د الکتریکل هیټر چې کومه د سبمټ کو بل سبمټ کو نو بل چې تاسو په راځي دا یاد وساتئ دا اصل کې د پاور بل نه دا اصل کې د انرژي کنزمپشن چې کومه ده دا بل دی اوکې لکه مطلب انرژي کنزمپشن څنګه کیږي انرژي کنزمپشن کله کیږي انرژي کنزمپشن چې کله د پاور کنزمپشن څومره ټایم د پاره کیږي دا اصل کې څه برابر ده انرژي برابر ده نو اصل کې تاسو په چې کومه د بل کیلکولیشن دا اصل کې په کوم صورت کې راځي د پاور په صورت کې سوري د انرژي په صورت کې راځي اوکې تر دې د مو بس دومره ان شاء الله پر روان ټیم کې به یو نوی ټاپک سره بیا ملويږو تر هغه د خپل خیال ساتئ که دا چینل چا نه سبسکرایب کړی دا چینل سبسکرایب کړئ بل آیکن ضرور پریس کړئ چې پر روان ټیم کې کوم نیو اپډیټس تاسو ته په ټایم باندې ملويږي بل لمس پرم د الله پامان ثانک یو